أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تذلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي. درود شريف وعي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. معزز علماء كرام، شيوخ اعظام، دغه جامعه ابو هريره فضلاو، د مجلس حاضرین و مسلمانان ورونو، نن په دغه اجتماع کې لوی لوی علماء کرام، مشایخ اعظام، خطبای ملت، سیاسی زعما، مشران تشریف فرما دي. او گرامی قدر محترم رو استاد العلماء، استاد المفتیین والمحدثین، شارح صحیح مسلم، خطیب دهر، شیخ الحدیث، مؤلف کتب کثیرہ، محقق زمان، شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالقیوم حقانی، صاحب زید مجدهم ودامت برکاتهم ومکارمهم. نن یو لوی گلدسته جوړه کړې ده، اکابر علما را غوښتي دي. ما ناچیز ته هم دعوت میلو شوی و ډېر مخکې، او زما ارواره چې زه ډېر په هغه فخر کوم، جانشین شیخ چې الحمدلله د خپل والد محترم په قدم قدم ایښودلی دی، او په دې جامعه کې مفتی او استاد حدیث هم دی. او زه حقیقت ویم، څه چاپلوسی نه کوم، چې د تواضع او انکسار الحمدلله یو عملي نمونه هم ده. استاد حدیث د دې جامع مفتی مولانا مفتی محمد قاسم صاحب حفظه الله تعالی ورعاه په بار بار رابطو باندې ما هم دلته حاضري وکړه. ورنه پرون کراچۍ کې دا درې ورځې وم، بعضې دوستانو هغې ډېر زیات زور ولګو، حتی یو مولانا صاحب و، مولانا محمد طیب صاحب، هغې وایي چې حقانی صاحب سره زما تعلق دی، زه ټیلیفون کوم تا خلاصوم دادنه. ما وی که حقانی صاحب ما پریدی زه نه پریږدم، زه ځم دې مجلس ته. بهر کیف ما دپاره سعادت دی په دې مجلس کې شرکت. خو زما رونو، زه ستاسو مخکې یو ضروری خبر عرض کول غواړم د موقع په مناسبت. تاسو د حضرت مفتی صاحب محترم نه د امام بخاری رحمه الله سه مختصر غوندې بعضې نکتې واورېدې. د امام بخاری رحمت الله علیه یو پهلو زه ستاسو مخکې هم ایږدل غواړم، او د هغې نه مخکې به طور تمهید یو خبره عرض کوم. زمونږ په دې وطن کې باغوان چې کله باغ نال کی، د هغه باغ دوه قسمه خدمت کوي. یو خدمت دا دی چې بوټی نال کی، د هغې آبیاري کوي، هغې ته سر او کاده چای، د هغې شاختراشي کوي، په هغې دوایی اچوي. مقصد یې دی چې دا باغ میوه ورکوي، او دا باغ کامیاب شي، او د دې نه زه میوه خرڅه کړم، دوستانو له ورکړم، په خپله وخورم، بچي وخوري، مخلوق وخوري. یو ډیوټي دا ده. دویمه ډیوټي دا ده چې د هغې باغ حفاظت بکوي.
کدی دا لومبے ڈیوٹی کئی او دا باق حفاظت نہ کئی ممکن دا غن بوٹی سوکو باسی کور دے اس ممکن دا کہ سوکراشی دا خشاک پا بانا باندے ٹول شاکو نا پری کی ارتش تنا پاتش ممکن دا چھ میوہ پا خشی او دے حفاظت نہ کئی او دا شپے سوکراشی ٹول میوہ کری ٹون کی بند کی یو سی دا دا ٹول اخواری محنت بیدائی لان دو ڈیوٹی با لازمان کئی یو ڈیوٹی دا دے باغ خصمانا دا دے آبیاری دا دے کامیابا ول میوے تا رسول میوہ پخول اغا تقسیم اول و شکا ول دویم دا دے باغ چے خدمت کول خدمت نکی دا قمقل دے بے وقف دے خدمت کئی حفاظت نکی دا ہم قمقل دے دا دو ڈیوٹی با لازمان کئی دکرنگی زمان دا دین کہ دا شریعت نم دے دا قرآن و سنت نم دے او دا قرآن و سنت نو اخکل شوی مسائل دا فقه پا کتابونو که دا غی نم دے دا دے دین او دا دے چمنستان چکم بوز غلے دے اغمانت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم را کرے دا بوز غلے نال کے او دو کارو کے دا دے میوہ او باسے مخلوق تورا سوے دا دے سمارات دا عقائدو پا شکل کے دا عمالو پا شکل کے دا اخلاقو دا عدابو پا شکل کے او دا شرعی معاملاتو پا شکل کے خلقو تا ورسوے او خلق دا دے میوونا مستفید کے یو دا ڈیوٹی دا الحمدللہ زمو علماء دا ڈیوٹی کڑے دا او ترنن پوری یو باغ نپس بل او بل نبل بل نبل بل نبل او زیادی گی او دا اللہ فضل دیتا سوینے یا وقت که چه منگ پا دا لمحقانه که دوره کولا نو منگ سلو پوم نو پورا کم طالب علمانو او یا وقت که نن پا دا لمحقانه که دا پاندر و سول سو نزیاد طالب علمان دا دوره حدیث شریک تی یا وقت که دا ما پا خپل کلی که صرف یا حافظ و دا قرآن شریف چه پا غب نمبر نو پا تراو که دا ختم دا پارا او یا زمانه دا سراره چه دا پا خپل کلی که خپل حافظان شمیرل نشب چه سمر دی یا وقت با زمان پا جمعتونو که باجورنا او دا دیرنا او دا افغانستان نا خلق را تل دلتا علم چا نزدکو دیر ملاسب کابل ملاسب دا خلق نیکانو صالحینو سوات ملاسب باجور ملاسب ابا زمان امامانو یو ٹیم دا سراغی که زمان فضلاو تا دا امامت مواقع نشتا دمر خود پاک علماء کرام زیاد کل او پیدا کل دا دا خود فضل دا خود کرم یو وقت کی دعوت استاب پر طول صوبہ کے خیبر پختنخواہ کے دا حدیث و سو درسو یو پا پیخور خار کے دا مولانا ایوب جان بنوری سیبو یو پا غلجو کے دا میاں سیبو یو پا دا لوم چار سدہ کےو او یو پا دا لوم نومانیہ کےو او یو پا دا لوم حقانیہ کولا خٹک کےو زمان پا دی وستی ازلاو کے او نن راش پا ہر یو یو کلی کے الحمدللہ پا ہر مدرسہ کے دا احادیث و درس موجود دے زا خدا ویم زمان بازی دوستان وی او زمان دا مدرسو متعلق وی چه تاسو پا خپل کار کے مکمل نئے تاسو من قومی داری ترا وستل غوالو تاسو کمزوری ہے تاسو دا معاشری دا چلے دو خلق نئے تاسو پٹکے او ستاسو گیرا معاشرے سر خون نکے منگ دا خپل نظام تاسو لدر کول غوارو او دا خپل نظام در دن نکول غوارو زورتویم خپل نظام دے سنبال کا مال دا خپل نظام دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا باخشی پشکل کے باعث صد افتخار دے دا زمان دا پر فخر دے او الحمدللہ من پا دے کہ خود کفیل یو ستاکی دا انجینئرنگ یونسٹین فارغ شی خود کفیل ندے اعلی تعلیم لوا دے زی لندن تا و امریکی تا بزی میڈیکل نفارغ شی نو دے با دا اعلی تعلیم فارسیس وغیرہ دا پر لندن و امریکی تا بزی کمپیوٹر نفارغ شی پی جی لبا امریکی تا زی ڈاکٹر جوڑے دلغواری ام بی بی اس لبا دی چین تا زی او دا اعلی تعلیم دا پر بستا دا فینانس سڑے دا سٹیٹ بینک پا کورسے الکینی چی دا امریکی نا دا معیشیت ڈگری والی او ستا ڈائریکٹر او سیکٹری با
اله 222 ګریډ تر رسیدي چې د سره د لندن او د امریکا د یونیورسيټو ډیګری راشي او الحمدلله زموږ علما ک مدینه تزي کسمسر تزي برکت ته پارزي الحمدلله مونږ په خپل نظام کې خود کفیل یو نن پاکستان والا خلق د علم د حصول لپاره بار ملک ته نه ځي بلکې نن د افریقې او د عربو ممالک والا کان ستا پاکستانی مدرسو ته د علم د حصول لپاره راځي ما ته به چل نخې ما ته به چل نخې د پاکستان د ژوند د تیرولو الحمدلله مال چل راځي زما نظام هغه دی چې د رسول الله مبارک نظام دی ستا څه نظام دی ما ستا په قانون پورې خو موږ له خندا راځي ستا د اسمبلی د قانون په بنیاد باندې نن یو سړی د اسمبلی ممبر دی او دین استعفا ورکوم بیا الیکشن لړوم چې بیا راشم کون سا عقل ہے اسمبلی نه تلل غواړی خو ته آلریډي ممبر یې د استعفا ولې ورکوې دوباره را تلل غواړی ته نن د اسمبلی دپاره په شپږو په اوو په لسو سیټونو درېږې چې د ممبر جوړ شم عقل نشته او دماغ نشته یو ملا کېنو چې پوهېدې کې چې ته لس سیټه وګټې ته به په یو سیټ کې نه په نهو به دوباره الیکشن کېږي او په کرون روپو د قوم به خرچ کېږي یہ کیسا دماغ ہے ان لوگوں کو قومی ادارے میں لانا چاہیے ان لوگوں کو عقل سکھانا چاہیے ان لوگوں کو اپنی اوقات یاد دلانا چاہیے ما پوری خان دے زدہ پیغمبر دا حدیث و درس کوم الحمدللہ مولانا عبدالقیوم حقانی پوری خان دے نن پا دے علاقہ کے چدا پٹکی وینے او دا گیری وینے او دا رسول اللہ اخلاق وینے دا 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 حقانی برکت تے ما پوری مخان دا ما تا عار ما چوا ما لطابان دے خاندار ازی چه نن ستا دے سملینا لو بیٹو کے جوڑے شوی دی نن یو رازی او تا چورو لٹے راوی نن بل رازی بل تا چورو لٹے راوی پا خدای قسم چه پا بار دنیا کے نن ستا پاسپورٹ ستا دا پاکستان حیثیت دا ردی کا غز برابر دے دا تلیم پڑی رو ملکونو گردے دلیم الحمدللہ و چه کم زیلار شو مدا سے گرین پاسپورٹ دا پاکستان ہو خیب لائن کے ادرے گا او چه دا امریکی پاسپورٹ راشی نیب دا دا زما پاسپورٹ تے التا تپو سکو دا والے وستاسو مشران طول غلی دیل چاوی دی دتان اغلا کردی دا ناغا یا وی اغا لوٹے را چور دے ابل وی اغا لوٹے را چور دے لیکن الحمدللہ علماء کرام دا مدرسو خاوندانو گورا اغا علماء کرام اجزانان چه مدرسو لچندے کئی مدرسو لسوال کئی یا نور علماء گورا پا خدا قسم مولانا سبی الحق سب شہید گورا زمان شیخ مکرم مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ و گورا دا آغا غزور گاڑی اسم دا روم کے ولار دے پا خدا قسم کا دا آغی پجاما دا پاکستان یا غریب دا پیسے یو داغ و دبب تا پیدا کی ما تا چل مخایا الحمدللہ زمان علماء امنانی ما تا چل مخایا چی قومی دارے تا طالب راوستل غوالی دل تراش ما تر امیاش تیرہ کا چی سور اخلاص یاد کے ما سره لږ وخت تیر کا چې منځو پیژنې ما سره یو میاشت تیره کا چې د اختر پر ورځ الله ته د درېدو طریقه زده کې ما ته چل خې ستا خو دغه حیثیت دی او دغه د پروګرام دی نن اسمبلی ده دا زه وایم د قانون زده کړه د طالب العلم نه زده کړه چې یا پاکستان کې نری پکار قانون بدلول پکار دی یو سړی به دو سیټه نه ودري ولی قوم پیسہ تباہ کیا یو دو گٹے بل بانی بے الیکشن کی گئے ہاں کہ کیا دا قانون پاس کچے کدی دو او گٹل او سبا دی بری خوت پاگے چے سمر خرچے رازی ستا دا پلا دا بے مباسم دا قانون پاس کا چے اسمبلی نے استفا بنور کے چے ورد اکڑا دا اسمبلی ستا نا دا خواہ ترسو کے دا اسمبلی بھی پاگے کے بتا ممبر نہ جوڑے گے دا سزا ورکا چی پانچ سال لپارا وطا ممبر نا جوڑی نن خوستا دا سی ممبران ہم سنون در تناخلم چی پانچ سال اوشو پانچ سال ستا دا صوبے پنجاب دے اسمبلی یو ممبر دے یو چی ادری سے پانچ سال اوشو دے اسمبلی مخیو نگی دے ما تا چل خیر تب ولارا باندی اس کم خیر و حضرت مولانا سے جواز دیکلی دے مسلم شریف و دیر وزیلا جواز دیکن ہے اس اگر انگریزان و ماحول کے چیناس کیوں تا خود جواز نہیں سکر خود جواز سے جائزن دے خمدہ جائزن شکر پر عمل نکو سکر ما تا اکثر دا ڈرائیور بھی ما خام وقت تے
او شابه ټیم تیریږي او جمع او بانک زم خدای قران ته ګوره دا مونږ چې طالبان ته چې وخت موثق دي خو مونږ د پاره دي کنه گزاره به کوم مونږ صبر کوم ما سوتن ته ګورې لوې پخ پاتې نه تاسو وایئ چې د ماخام لومبه دا دغه دی مستحب دی او مکروه خدای ته ګوره مستحب مکروه پرېدا حرام نه ځان ساته غر کړو دی حرام تو مکروه پسې ګرځې مستحبات پسې ګرځې د جالی پیسې نه دي هر چا سره پجې کې خټ موبایل پروت ته ماشاء الله حرام نه ځان ساته الحمدلله یو مقصد کې مونږ کامیاب یو د خدای فضل مونږ نسو قاعده د کې راهي چې قاعده درته وخایو مونږ نسو چل د کې راهي چې چل درته وخایو لیکن دویم سری دویم دا دی چې د باغچې دفاع کول امام بخاری کړی دا الحمدلله لومبی باب کې په مرجئه او وغیره ردونه دي او په اخیری باب کې په جهمیه او معتزله ردونه دي او تاسو ته یو نقطه ویم د اخیری باب کې تاسو د علماو نه اورېدلي هغه اصل غرض درته ځکه نه وایي چې وخت به ډېر لګي چې امام بخاري دلته په چا باندې رد کوي په بعضې حنابله اصلي غرض یې دا دی بعضې حنابله او دا چې په معتزله او د وزن د اعمالو رد دی دا ثانوي غرض دی او دا هغې وجه څه وه هغې وجه دا وه چې امام بخاري رحمه الله نرم لوخه نو چې دغه دی دغه ته ګورم دې انداز ته ګورم په خدای یقین کو سړی هېرېږي چې دا لاسې بهادر انسان تیر شوی مستغني انسان د انسان د کلام او د تحریر نه د هغه پته لګي د انسان تحریر چې ګوري داسې مخامخ د لمخې له راځي نو تا ته د هغه پته لګي د مولا عبدالحی صاحب رحمة الله علیه کتابونه ګوري تا ته د کتاب نه پته لګي چې د غټ فصیح انسان به څوک لرې تیر شوی کتاب نه اندازه لګي د مولانا عبدالحق صاحب رحمة الله علیه حقایق السنن چې ګورو نور کتابونه ګورې تا ته که لیدلی نه وي تا ته پته لګي چې دا څومره فصیح و او اظهار د مافی الضمیر په څومره بهترین انداز باندې کړی دی امام بخاری انداز نه داسې معلومیږي چې دا ډېر محیب انسان و لکه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه څومره محیب انسان دی صاحب حضرت عبدالله ابن عباس فرمایي بخاری کې حدیث دی و یو کال مې زړه کې تیرېدل کې دی یو مسئلې ته پوسته کوم من المرأتان اللتان قال الله تعالى في حقهما وإن تتوبا إلى الله یو کال میں پزڑ کے تیرے دل کے دا سوک دی تپوس میں نشو کو لے دیتے عمر او دسماتی لتل اٹھا میں اور سرڑولا پلارا میں تپوسو کے جسے یو کالو شو یارے دم لرنا حدیث کم دا غسی دی حضرت عمر محیب انسان حیبت ناک شکل لرم حضرت امام بخاری دے نو پا مسئلہ دا خلق القرآن کی لنجا جوڑا شو 40 سال معتدلہ حکومت کرے 40 سال معتدلہ درس حدیث بن کرے دے بالکل درس حدیث بنی 40 سال دا معتدلہ حکومت دے او مکمل پابندی را پا درس حدیث محدثین جیلونو کی پراتی دی محدثین جیلونو کی زالہ شو او فیصلہ کرے و مامون او دا آغا نفس دا آغا رول معتصم باللہ چکا چام اوی چا قرآن غیر مخلوق دے بس سزائی موت اردینس جاری دے او دا دا خدای کلام نا نا اللہ خبری نکی خبری ولی نکی نو خبری خود جبا گواری تالو گواری شنڈے گواری نو خدای لبا جبا تالو شنڈے منی دا خود بلا مفاسد را دی اندابون را دی خدای مرکب که محتاج دی که ممکن دی که حادث دی که دا دی سوک لد مسبوق بالعدم دی که بلا مفاسد را دی خانو بیا دا کلام قرآن شریف که دی بی دا هوا که نقشه جوڑی اللہ که دیو صورت را دو که پا هوا که نقشه جوڑی چی جبریل ورطو گوری را چی نو کلام اللہ مخلوق دی دا خو غیر مخلوق نی دا خو منگ وایو کلام نفسی غیر مخلوق و لفظی مخلوق دا منگ وایو گوری دی که توکا نشه که دا وایو چی را داغی وی داو منگوائی نا وی سر نکلام نفسی دا باری تالا منی نا دا غیر نمونکر دی بلکل نمانی منگوائیو ساده سریا سمعشتا که نشتا که بیچه نشتا بسورشتا که نشتا کتوی نشتا کلامم نشتا علم شتا که نا کتوی نشتا آیادن بالله دا بسنگ خدای دی او کتوی شتا نو بیا وطا باندی سوال کم چی سمع خو وقت سر تعلق لری سمع نو خدای لبغ وقت منی نو لیدل خو سترګو سره او ګاټو سره تعلق لري خدای له به دا منې نو او علم خو د قلب سره او دماغو سره تعلق لري
او حواس خمسه ظاهريه را به متکلمین او پرید باطنی حواس هغې سره تاب دې سره بس کوم نو زه به ورته مزیدار جواب وکړم چې الله سمیع دی او په خپله سمعه کې غوږ ته او د غوږ پردې ته محتاج نه دی، بصویر دی او په خپل نظر کې او لیدلو کې سترګو سترګو ګاټو ته او رڼا ته محتاج نه دی. الله علیم دی خو په خپل علم کې زړه او دماغو ته او حواس خمسه او ظاهریه وغیرو ته محتاج نه دی. الله ته میټه او کړ واچیز معلوم دی چې دا خوب دی او دا تریخ دی، خو د هغې په معرفت کې ذوق ته محتاج نه دی. دغه رنګې الله په کلام کوي خو په کلام کې شونډو ژبو وغیره ته محتاج نه دی. څنګه بی لیس کمثله شیء وهو السمیع البصیر مسله باندې بحثونه شروع شو. امام شافعی رحمت الله علیه رونیوه روایت د قرآن قرآن متعلق دی څه سوچ دی لاسې داسې کړ وی قرآن تورات زبور انجیل او صحف دا ټول مخلوق دی چې باروت مرګر وی برباد دی کړو دا دې څوک د هغوی عقیده دی ومنله وینما په دې پنځو ګوتو د مکتوب چې صحفو کې مکتوب دی هغې ته اشاره کړې ده. ځان مې خلاص کړ بادشاه وی نه خبره به واضحه کول غواړو دا زمانه د مامون الرشید ده. پولیس یې ولېږل وی راشه مناظره به کوو. امام شافعي څه وایي؟ امام شافعي قبر قاهره کې دی زه ورته تللی ما. امام شافعي څه وایي؟ هغه وایي مناظره به کوو خو د بادشاه دربار کې نه، د دجلې د دریاب د پاسه به کوو. زه به جانماز اخلم او د دجلې د دریاب د پاسه به اچوم او ته به جانماز رالی معتزلي او په دریاب د پاسه به کینو هلته مناظره به کوو تاکي دود کا دود اور پانی کا پانی وي. هغې ته څوک تیارېدل لړ مصر ته. قصه اوږده ده خو بالاختصار احمد بن حنبل یې راونیو بادشاه دربار ته. ډېر جیل یې ورکړ خو تاسو ته هغه اصلي نقطه ویم زما رو ساسو د پوهې دپاره چې څنګه یې راوست او بادشاه دربار کې ودرو او لکاو خلق ولاړ دي صاحب لکاو خلق دا مجلس ډک دی معتزله هم ناست دي او عوام هم ناست دي او د احمد بن حنبل شاګردان هم ناست دي او دی ودرو او په بیړو کې او په زنځیرونو کې وتړو کمیس شاته اوچت کړ. سپینګیری ملا صاحب ملا لقاري وی لس لکا حافظ ابن کثیر لیکلی دي شپاړس لکا نورم پکې بعض علما وی موقوف او مقطوع دا ټول مرویات چې یو ځای کې د رسول الله د دې حافظ و صاحب یو پارسا ملا یو نیک انسان چې څنګه یې ودرو او دوو غزارو له حافظ ابن کثیر بدایه کې لیکي یو جلاد تیار کړی دی چې بیا به په دریم دی ستړی کېږي مناظره کېږي او احمد ابن حنبل یوه خبره کوي صرف اے ظالمانو ان کان معکم شیء من کتاب الله او سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم فهاتو یو یوی روڑے نشت جی دغا اقلی خبری دی بادشاہ وی وہ ہے زما دینس نمانے زما خبر نمانے دوری ورکا ہم بے گزارے چی ورکا کنا اخو کچا وجودو کنا نرے وجودو نرے سرمن و لن بے گزار سرا کمیسو چت کڑے دی سرمنوش لی دوی نروانش احمد ابن حنبل چغکڑے بسم اللہ واقعہ کا مفصل گورے ملا لقاری مرقات لنبی جل کی حالاتوں کے او بدایہ کے بدایہ و نہایہ کے حافظ ابن کثیر لکلے دا نور علماء پہ حالاتوں کے لکلے دا کہ سنگ لنبی غزار بسم اللہ کہ دویم غزار ورکو انا للہ و انا الیہ راجعون کہ درم غزار ورکو ولا حول ولا قوة الا باللہ کہ سلورم غزار ورکو ولا یسیبنی اللہ ما کتب اللہ لی کہ پنزم غزار ورکو نو بلند بلند آواز کے ساتھ اونچے آواز کے ساتھ فرمانے لگے القرآن و کلام اللہ غیر مخلوق ہے چھے بل غزارے ورکا وی الحمدللہ چھے بل غزارے ورکا پیچھے کے طرف نالا پٹ گیا اور کٹ گیا پر تو غاخ اوش لے دے چھے اوش لے دے شاگردہ میں چھے مجلس کی یو شور جوڑ شو یو غوغا جوڑ شوا یا اللہ زبان شیخ پا کھم غلطے دینے والے دے پروردگار لسونا مخ کی تڑلی دی زنزیر سرا خپی تڑلی دی زنزیر سرا وحل خود در کے نا اوز با پر تو گلان دی پریو دی کمیسو چت تے او خو عورت بخکارشی مخالفین تر قیامت فوری با دا احمد ابن حنبل پا عورت تفسیرے کی ڈرامی با کئی لکل وکی اللہ دا سپنگیری مولا دی پسنی ولی دی اللہ اللہ بسے کا ربا پا کم تکلیف کے دی گیر کڑے دی دا زمان دا علماء تکالیف تی چی تیر شوی دی بچے دقت سے تکالیف خدای دیتا سوسائیتی اللہ دیتا سوسائیتی اللہ میوب ذات تے
هغه کپله چې هغه سټیټ وي موټه کپله وي هغه خلک ښه مږي ښه صفا راځي په لږ انزل کار نه کېږي کم چې نری کپله وي د ناویانو جامې هغه پوره زور سره نه وینځي ګنې بیا پټاویږي شلیږي الله ته پته وه هغه مضبوطه جامه ده څومره مږي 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 ښه صفا به وځي او زموږ مثال د ناویانو د کمزورې جامه دی که لږ ومږلو ټول به ټوکړې ټوکړې تللي من سره گزاره کوي رب العالمین ورنه کم تکلیف چې په احمد ابن حنبل تیر شوی دی کم تکلیف چې زموږ په امام ابو حنیفه په جیل کې تیر شوی دی کم تکلیف چې په امام مالک تیر شوی دی چې کله په درو باندې و هارون الرشید مدینې ته راغې زه خبر شوم چې ته د بادشاه په ګورنر سه په درو وهلې زه راولم چې معافي درنه غواړي وی حضرت ما خو معاف کړی دی وی تاله راغلی و مالک غوندې شخصیت سه په درو والی شوی دی تاله راغلی و معافي غوښتې ده وی نه بیا دې سنګ معاف کړی دی آها ماشاءالله وی گورنر صاحب د رسول الله مبارک نوسی دی کنه چا نوسی دی د حضور پاک نو چې جلاد به دوره بروله نو ما به وی الله د رسول الله نوسی دی دا هغه په وجه دوره برېږي دورې برېدو نه مخکې به ما معاف کاو دې ته مینه وی احمد وال خوړلی دی تکلیف تیر کړی دی بچی دین پلار کې تاسو باندې تکالیف پر راځي مشکلات برازی خو کله به مشکلات راځي چې دا غي نقش قدم د دین حفاظت کوي غوري او که حفاظت نه کوي صرف ابیاری کوي او په جمعات کې ناشته او یا صرف په خپل درسګاه کې ناشته بار نوزه نو دا تړي ته زه پارامې چرګوټې وې دا سړي ته زه پارامې چرګوټې وې پارامې چرګوټې هغه چرګوټې هغه نه بانګ وي او ناګه چې نه بانګ وي نه او بل کار به د بیدی مافی د نور کارم دی زویما دا مخوره پرامی چرگوٹی ز حرام ورتنوی فقها ناستی بد ورتنوی خود چه سو که خوری سو سی پتا پیدا کی یو داری چه پرامی چرگوٹی نه بانگوی نه گیه چه دا غشیده نه جوڑه گی نمبر دو سری نمبر دو پرامی چرگوٹی بغیرت ده نور چرگان چه پکور کی وی چرگو سرا او بل نه بار نه چرګ راشي کنه او خدا مټي وای او چرچقي وای چې د خو زما قوم دې ته د کیمرا لې او پارامې چرګوټي چې وی کنه بار نه بل چر راغې نو انف فی الماء و است فی السماء دې دنه کی او دې کړه تم نه کوي بے غیرت دې بے غیرت او سلورم نقصان سه دې سړی توبم پکې نشته سړی توب په پیژنه کنه سړی توبم نشته نو سو خوري زما یو دوست په په پنده کې نو هغه ما ته ټلیفون وکړ وستا بیان د ما پلار اورېدلی و نو هغه پارامې چرګوټې نه خوري مې ولې وی هغه وایي چې دا سړی نه دله جوړوي مې ما خو دله لفظ نه دی ویلی خو دا څلور صفتونه پکې پیدا کېږي نو دا چې د دین دفاع نه کوي او حفاظت نه کوي دا چې تقریر او تحریر سره د دغه حقانی په شان حقانیت دخلې نه وباسي او دا چې زموږ د شیخ مولانا سمیع الحق شهید په شان د حضرت عثمان قربانی ورکی دا نر سړی دی دې ته ټینګېدل ګران دی دا ګران کار دی آسان کار نه دی دا لوهې کې چنې چبوانا یې آسان کام نه هی ګران کار دی نو چې بیا هغه پرتوغاخ اوښلېده چغې کړې شاګردانو ربا زمونږ استاد دې پسې نیولې دی شیخ الحدیث پسې نیولې شوی دی سپینګیرې پسې نیولې دی مولا علی قاری وای چې امام احمد ابن حنبل اسمان ته سر اوچت کړ قسم په خدای پرتوګ یو ګوته لاندې نه شو بلکې بشلېدلې پرتوګ شلېدلې ناړه او شلېدلې پرتوغاښ سره پرتوګ خپل ځای نه اوچت شو او نورم ورپسې لپیټ شو کلک شو مولا علی قاری 29 دی کې حافظ ابن کثیر 37 دی کې لیدي په دومره کوړو بے هوشه شو ویراشه مولا مو یو سه چې کله یوړو نو بیا چې هوش کې راغې او وینې برابر شوې شاګردانو ته پوسو کې صاحب دا په لومبي غزار بسم الله دی ولې وي بس الله نوم راغې خولې نه په دویم انا لله ځکه وي چې مصیبت وخت کې به وي ده لا حول ولې وي تکالیف رد د پاره ښه وظیفه ده او په سلور مې تقدیر ته خبره واله کړه لا یصیبنی او په پنځم مې د خپل عقیدې اظهار وکړو صاحب بل غزار سره تا الحمدلله وې اخو د خوشاله په موقع خلک وي دا خو د غم موقع وه یو ټیک ده ورس ما وی احمد شیطانی وسوسه راځي ان للشیطان لمه بقلب ابن آدم
وللملك لمة بقبل قلب ابن آدم چه احمد سخوال دي وجو سوزيگي وجو درديگي وين روانه دا کوله كي اوپر کوله لگ رها ہے دا بسکيگي احمد عقيده دي نيلا قيدل ياري دا وجنا دا غي وخ مخبر للا توجه ورکلا وهل دي وي نكي چغا نوي للا توجه ورکي تو افني دل کو افني عقيد فر مضبوط ور مستحكم پاكي ميني الحمد لله پڑا سبحان الله او سیب چی پر تو غا خوش لی تا برا اللہ تا سر اچت که مو خوریر کو یریدو چه غی جو لکلی تا سوی ماوی یا رحیم و یا ودودو اللہ چوناو دا الفاظو تا گورا وخص نیشتا الفاظو چوناو تا گورا دی وقت کے تکلیف کی پروت تی لفظ دا سیادا کی یا رحیم و یا ودودو یا ذل عرش المجید یا فعالو لی ما یرید اگدی خبری دی دا اگد بحث تی سیب وخ نیشتا اللهم إني أسألك بعزتك التي لا ترام وبملكك التي لا تزام إن كنت على الصواب فلا تهتك ستري بأم تعليقي الله كبحق ما ندما پرد مالا نبحق ما لا مبرد وانا غشتا نشافي سب مصرنا على كراليجي دغ كميس مالا راكا چكم كي دغ قرآن دمخ تكليف برداش كرده نو چاور کا نو بل اختصار وقت میں ډیر واغیش نو شافی سے نہ چاہتا پوسو کا محمد ابن ادریس شافی دے کمی مرتبی خاون کمی پائے خاون کم محدث کم حافظ حدیث لوی شخصیت سے وی پدی کمی سکے وی دا میں پکار دی چی مری شافی سے وصیت کئی چی کل از ملشم مالا کفن را کوئے نو دا کمیس دا احمد دا ما سینے دا پاس واچے وی ما نبا اللہ تپوس کئی شافی صدی روڑی دی ما سرد اللہ جواب نشتا دم ربویم چه اللہ اس نشتا خدا نپس میں یو محدث شاگرد پریخی دی یو فقیح او اغچی دا کم کمیس کے دا قرآن دا مخا وحل خوڑ دی سفارش کے اغا کمیس پیش کم ربا تا سر قرآن پروت تکن تے او بیاورا یحیی ابن اکسام وی وی احمد ابن حنبل میں خوب کیولی دا دم ورا ما وی اللہ دا سر سوکلل یحیی ابن اکسام دے امام ترمیدی استاز دے سیب سے قرائبی دے سوکلل وی نگور جنت باخ کی گردم اللہ جنت در کر وی جنت را کچھ مخامخ شم نو میں کام پر رہا تھا سارا جسم لرد رہا تھا رپیدم تر عود و فرائی سی دا رپیدل ما وی خدای سبکے اللہ وی احمدہ چھو نہ یرے گے قرآن دا مخا تکلیف دے تیر کرے دے چا دا مخا؟ قرآن دا مخا یو دا سی نام در کم جی بے نبی رسول نبل چالا ندے ورکڑے اب اسی نامی دا سی نام در کم رسول نبی نیلاوہ بل چالا ندے ورکڑے احمد ماسر ننچے چام ملاقات کڑے دے میں ورائی الحجاب کڑے دے تا تا حجابون لرکم زمان دے مختا نیغ نیغو گورا وجوہ یوم ایدن ناظرہ الہ ربہ ناظرہ بچے دا غدالا دا احمد باد شاگردان تویش کرالل غلو کرالل افراد کرالل وی کلام اللہ نفسی خودی غیر مخلوق لفظی مخلوق غیر مخلوق دے حتی دا نقوش چی منسر مکتوب دی دام غیر مخلوق دی حتی دا کاغذونم غیر مخلوق دی امام بخاری وربان لے رد کئی بابو کی قراءت الفاجر والمنافق مخکتر دی چی ندا خود ما اعمال دی دا خود ما اقوال دی اعمال و اقوال خود توزنو ترازو میں تولے جائیں گے مخلوق تلے لکے گی غیر مخلوق نتلے لکے گی اصل رد راغے پا بازے حنا بیلو او غنوری خبری مینس کی دی و دمارونو بنیادی سیستاسو دا پارس دی دو مقصد شو یو دا کہ دا دین امت ترسول نن حقانی سے دامت برکاتو ہم کی دمر اجتماع جوڑا کلی دا وورا زبان حال لتا تا اطلاع ورکی زبان حال نتا تا اطلاع ورکی چی بچے ما تا چی مولانا عبدالحق صاحب رحمت اللہ علیہ مفتی محمد فرید صاحب مرشدنا و استاذنا رحمہ اللہ او نور و اکابرو کم بار پسر کڑی وو بچے اغا بار میں تاسو تا پسر کو دا امت دا دمر مشایخ میں درباندے گواہان کڑلو بزبان حال درتا وئی دا علماء اسے ندی را گوختے دا دید پارا چی دا تاسو باندے گواہان دی چی اللہ گوری مخبل کر کڑی دی دا سو اشہدو گواہان شے مخبل کر کردے دے دا سی وڑا خبر ندا دا پسر غٹ بوجھ پروتے خلکو چندے ور کردے دی خلکو پیسے ور کردے دی
د په سرغټ بوج پروت دی، بلډنګ جوړ شوی دی خلکو په پیسو باندې. قیامت پر ورځ باندې الله ته پوسو کی حقانی ما خو تعالی خلکو لکی مینه پیدا کړی وا، ما د خلکو لکی د پیسو د چندو محبت پیدا کړو. څه کړی دی الله؟ ما خپل کار کړی دی. گواه دی څوک دی؟ دغه علما گواهان دی په زبان حق. او بل به څه کوئ؟ د دین دفاع. او دفاع به څنګه کوئ؟ دفاع به داسې کوئ زبان سره، تحریر سره، تقریر سره، میدان کې ادریدو سره. چې په عقیده څوک حمله کوي د مرزا غلام احمد په شکل کې، نو الحمدلله زموږ علماو په اسمبلی کې دفاع وکړه. او دا غیل من هم څوک دی؟ زما او د حقانی صاحب شیخ مولانا عبدالحق رحمت الله علیه، علماء او مفتی محمود رحمت الله علیه، زبردست دفاع وکړه. بهر نه بل حمله وکړي، بل دفاع بکیږي. هر سټیج باندې بکیږي، مدرسه کې بکیږي، لار کې بکیږي، کوڅه کې بکیږي. دا ستاسو ذمہ داری ده او د رسول الله مبارک د طرف نه پیغام دی. ترکت فیکم امرین لن تدبلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنتی. الله دې مدرسې له مزیده ترقی ورکی. زه ډیر خوشحاله یم، ډیر خوشحاله یم په دې باندې چې د حضرت حقانی صاحب دامت برکاتو هم کال تر کاله دا فضلا خدای زیاتوي. او ډېر ښه نظام شروع دی، ډېر ښه نظام دلته شروع دی. د افتا یو ډېر بهترین نظام موجود دی، او د پوره کړي نگرانۍ سره الحمدلله د دین خدمت موجود دی. په دا دومره بهترین او قیمتي خدماتو باندې زه برادر محترم ته او دغه خپل رواره ته محترم مولانا مفتی محمد قاسم صاحب ته خراج تحسین پیش کوم. الله نه سوال کوم چې الله پاک اللهم زد فزد، الله مزید توفیق عنایت او فرمایي. زه معافي غواړم، ډېره کابر ناست هغې به بیانونه کوي، ما ډېر وخت واغېست. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. یو ځل ټول درود شریف.